بڼه هم دازه په خپلې بڼه جوړ شوې ده والا دومره خوان راکوي اوس په جمعې کې نه ځایېږم په جامو کې نه ځایېږم جامې کې کاش کې چې ما ماشومان دلته سره غلي و دلته به کله کله ماته د خپل ماشومان تېرول ژړال بې چې دا خلک څوک دي چې دا پراته دي په افغانستان کې به چې چا د پولیس وختنه مو اورېدلو نو په ذهن کې به هم دا مریضان ناروغان یا دا روغ دي کسان راتلل ذهني ارامتیا د خاطر دې ساحې څخه خوند واخلو سعودي امي چا نه دی جوړ کړی ورته چې مېلمنو یا بل چا ورته جوړ کړی ستړي مشي د کابل څخه په ټولې نړۍ کې د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ سباون مومن ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم لیدونکو راغلی یم د کابل ښار یوې بلې سیمې ته دغې سیمې ته زه ډېر نه یم راغلی خو بیا هم کله کله پی تیر شوی یم او پخوا چې ما دا سیمه لیدله نو دلته زیاتره ناروغان مریضان یا روغ دي کسان په دې سیمه کې پراته وو اوس نن چې راغلم او چې دا سیمه مې وکتله یو روغ دی کس یا یو ناروغ مې هم پکې ونه کتلو نو دا زما لپاره د خوشحالۍ واقعا ډېر د خوشحالۍ احساس و چې دلته مې یو روغ دی کس ونه لیده دا د پولیسوخته سیمه ده پولیسوخته سیمه چې زیاتره وخت هر چا یې دلته په کابل افغانستان کې نوم اورېدلو نو په ذهن کې به یې د روغ د کسانو د ناروغانو انځورونه راتلل خو نن دا د پولیسوخته سیمه ډېره ښکلې شوې ده بیا رغونه پکې شوې ده او لا هم پکې کار جریان لري نو وبه ګورو چې دلته څومره کار ترسره شوی څومره کار پاتې دی او نور څه کارونه د بیا رغونې دلته ترسره کیږي او دا چې رښتیا هم د اروپا په بڼه ده که نه د اروپا نه هم دا ځای په ښکلې بڼه جوړ شوی دی دا به هم راسره وګورئ ما خپله اروپا نه ده لیدلې دوستانو که تاسو لیدلې وي نو بیا نظرونه هم شریک کړئ چې رښتیا هم اروپا داسې ده د دې نه د چا خبره لږ کمه ده که ډېره ده او که دا ځای پې ډېر دی چې دلته تازه نوښتونه شوي دي کار شوی دی نو افغانستان ته که واقعیت ووایو افغانستان ته که کار وشي که زه کار وکړم ته کار وکړې بل کار وکړي او زموږ مشران ورته په سمه توګه کار وکړي نو انشاءالله راتلونکي کې به افغانستان لا ښکلی شي او د نړۍ د هر هیواد څخه به ښکلی وي ښایسته به وي ډېرې خبرې نه کوم ورځم دلته د دې سیمې انجینران شو مسؤولین شو له هغوی سره به هم خبرې اترې ولرم او وبه ګورو چې څومره فعالیت دلته ترسره شوی او لا هم نور څومره ترسره کیږي تر پایه له ما سره اوسئ او اوس یو څو ښکلې انځورونه وګورئ احمدزی د کابل ښاروالۍ د پنځمې ناحیې معاون ښه ډېر ښه احمدزی صاحب پولیسوخته کې ډېر تغییرات زه وینم تقریبا زه دومره دې سیمې ته نه یم راغلی دی لور ته نه یم راغلی خو بیا هم پخوا چې راغلی وم دلته مې ډېر روغ دي کسان لیدلي وو چې په تاریاکو په دې بېلابېلو نشه یي توکو باندې روغ دي وو نو اوس دا سیمه ترې خالي شوې ده چې دا واقعا یو ښه خبر دی څومره کار مو دلته کړی تر اوسه او څومره نور کار به وکړي او څومره تغییرات به په دې سیمه کې نور راشي د پولیسوخته په ساحه کې پولیسوخته ساحه په دوو کټګوریو تقسیم شوې والی چې یو د پولیسوخته د پله لاندې ساحه والی چې د کثافاتو انتقال په شروع کې موږ د لاندې کثافاتو د انتقال وروسته وروسته چې وکتل د پولیسوخته په ساحه کې هغه مریضان رونه چې پخوا به یې مرض اخته ول د
روغی اصاب کسوخته څخه پیدا شو د نه پنځوس نفره چې جسدونه یې پخوا د تفن شوي ویل هغه موږ راوباسل او د طبیعتي دپاره د کوچناسۍ دپاره مو طبیعتي ته وسپارل د هغې څخه وروسته د شرعي اصولو ترتیب شول او خښه شول درې سوه څلور اویا موټره کثافات غټ موټر موږ د کلسوخته د ساحې څخه د لاندې څخه انتقال کړل چې د کثافاتو کار تقریبا سل فیصده تکمیل ده او دویمه حصه د کلسوخته چې ده هغه د کلسوخته د پله سرې سه ده چې هغه د عبارت د کلسوخته د سر ساحې ته ښایست ورکول دي چې د وچې رانمادي ده سنخش د تیږو لګول دي وطني تیږو لګول دي د شپې د فابریکونو لګول دي او دا ساحه کې بعضې ساحې سرسه لګول دي چې دا کار هم اتیا فیصده تکمیل ده او شل فیصده پاتې انشاءالله په راتلونکي هفته کې به دا کارونه هم لګي یعنی یو هفته نور هم دلته کار پاتې او نور خلاصې هو یو هفته نور در باد تېره وروسته به کار کوي سمه ده اوس دلته کوم روغ دی کس شته که نه نه بیخي دا ساحه خالي شوې فلحال خو چې په کابل ښار کې څومره ساحې کې دا مریضان ول موږ متعدین نه وایو مریضان وایو ول مریضان دا مریضان چې په دې ساحه کې ول د کورنیو چارو وزارت د همکارۍ په اساس باندې د ساحې څخه متعدین بلبل شوي دي هم روزه د دې ساحو څخه جدي نظارت کوي او دا ساحه جدي څاري ډېر ښه او له دې وروسته به کوم کارونه ترسره شي ما چې دلته ولیدل دا د تیږو فرش شوی دی او د دې تر څنګ اوس هلته یو ورور لګیا او زما په نظر ګروپونه یې پکې تېرول او دا مینار پکې رنګ شوی دی د دې نه غیر نور پکې څه شوي دي دا کټارې رنګ شوي دي د نه وروسته به په دې ساحه کې موږ پلان لرو چې ګلدانۍ کېږي په دې ساحه کې مخصوصې ګلدانۍ چې د ساحې لپاره اخیستل شوي دي ګلدانۍ کېښودل کېږي او په منځ کې داسې یو غټ ګلدان کېښودل کېږي په دې ساحه کې به چوکۍ تنظیمېږي تر څو خلک راشي د ذهني ارامتیا د خاطر دې ساحې څخه خوند واخلي خپل ذهن ارام کړي په پلان کې دا هم لرو چې په دې ساحه کې موږ یو ډېره انتیکه فواره جوړه کړو ولې تخنیکي چارې لا تر اوسه پورې تکمیل شوي نه دي چې هر کله تخنیکي چارې تکمیل شي انشاءالله او د تخنیکي نظر مثبت وي دې ساحه کې انشاءالله فواره هم جوړیږي د اوبو ډېر ښه دلته په دې مینار کې مې د ترکیې بیرغ ولیده خو زما سر په اخلاص نه شو که لیدونکو ته دا معلومات ورکړي د پل سوخته پل په 2008 کال کې غالبا د ترکیې دولت لخوا څخه جوړ شوی ده د هغوی په همکارۍ جوړ شوی ده د هغه وخته څخه د ترکیې بیرغ په دې ساحه کې د دوی د همکارۍ نښه ده لخوا څخه لګېدلې وه او اوس هم دا بیرغ دلته لګېدلی ده یعنی بیا رغونه کې خو د دوی کوم مالی ملاتړ نو نه نه بیا رغونه اکثریت چارې د کابل ښاروالۍ د خوا څخه شوي دي او نورې چارې یې برخمنده چارې د سکوري خصوصي په همکارۍ د سنفرش او رنګ او سیمټو دا کار د سکوري خصوصي په همکارۍ چارې مخته تللي دلته په افغانستان کې به چې چا د پولیسوخته نوم اورېدلو نو په ذهن کې به یې دا مریضان ناروغان یا دا روغ دي کسان راتلل آیا تاسو دا نوم هم د دې سیمې چنج کوئ بدلوئ که نه د پولیسوخته د نوم تغیرولو دپاره د وطندارانو نظرونه ډېر دي هم رهبرۍ سره دا موضوع شریکه کړې ده چون د نوم تغیرولو صلاحیت زموږ تر وسې پورې نه دی موږ ورته مقامات چې دي هغوی په دې اړه تصمیم نیسي ولې موږ خپل نظریات وړاندیزونه وړاندې کړي دي وګورو چې رهبرۍ څه تصمیم نیسي ډېره زیاته مننه معاون صاحب کور ودان ژوندی اوسئ لیدونکو تاسو د دې پولیسوخته سیمې یو څو خپلې انځورونه وګورئ چې دلته دغه تازه بیا رغونه شوې ده کار شوی دی بیا هم ملتیا مو دوستانو د کابل ښار پولیسوخته سیمه ده غواړم دلته یو هیوادوال سره هم خبرې اترې ولرم ډېر
مشه جوړه په خیر خیر صحت ده خدي کلاري ده په خیر نوم مبارک مو زه محمد منیر يم تخلص همت کوم د کابل وسودون کوم د دانتیمات سیمه د کلاچه د مکویان سه دا سیمه کو وګرځم دا سره چکر شوم د چریلی دل خا د چریلی دل ته د ارزان قیمت نه احمد شاه بابا مين نه راغله او دې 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 دا ګل دې څنګه لاس کې دا ګل مزه کرا وړای دا ها مصروفیت او یو رضاکارم خپل یو مدني پالم او یو ټولنه کې مکار کو د لوی پختیا د ځوانانو ګډه جرګه اوس دا پلیتونه باندې د غسر غلن چکر ته چکر وو چکرې راغله یو دوستانو دې ته وي هواد سره مینا د احمد شاه بابا مینې ارزان قیمت څخه راغله دلته پولیس وخته سیمې ته د کابل د یو کنج بل کنج ته او خاص د دې لپاره چې دلته دغه بیا رغونه پیل شوې ده آبادی کېږي او دا سیمه خیسته کیږي خپل ورته ورکول کیږي چې په خوا دلته ناروغانو مریضانو یا روغ دي کسانو وس پکې نشته بلکې هغه کسان وړل شوی دي بیلابیل روغتونونو ته چې هلته تداوی وشي دا یو ښه خبر ده او دا ځای په خپل بدل شوی څومره خوند درکې د وطن آبادی ولا دومره خوند راکې اوس په جمعې کې نه ځایږم په جامو کې نه ځم جامې کې کاش کې جناب امام شومان دلته سره غلي و دلته کله کله ما چې د خپل ما شومان تیر ول جړال به جدا خل څوک دي چې پراته دي دا یو انسانان دي مونږ رونه دي بالکل کپ مواد مخدر یا متدین دي دا مونږ رونه دي دلته پراته وو مونږ چې کله کله د سرک نه تیرینو مونږ ته به دي انسانیت دي مسلمانای په حساب یو داسې احساس پیدا کړو چې هيا کا ته مونږ حکومت وای مونږ ولسې دي خلک مونږ غم کړای وای ولکه دې متدین دي بیا مسلمانان دي د خاور بچان دي ډیر ښه خوشاله یم راغلی کار ته یم کار اوسه کوم دا نه ده ګلان مو تر وړي دي کار اوسه کوم دي دوی درته وای چې راشه موږ سره یو هفته یا دوه درې ورځې کار وکړه د دې چې دې سره په ځو بار نه گا کم کری کوم ځکه چې د ځوانانو موینت کې چې موږ رضاکاران وو موږ ډیر کارونه د سدي آر پند افغانستان کې شي وي د سره کارونه موږ ماده یو ځوانان یو ځکه چې دا وطن مور پلار دی په موږ حق لري د ځوانانو نه مده غوښتنه ده چې را دي شي د رسنې نه د ځوانانو نه د تاسو غونډې رسنې چې ساسه رسنې موږ لرو خطب خو وایو بعد ته په بعد وایو بالکل دا یو ښه کار ده یو ښه اقدام نه ده دي کبو لاس زره پنځه زره معتدین تال وو دی بوی دی لاس په ولا بیل کوم تلای شو دومره سخت مشکلات کی او کار خود څه ده چې کار ته وته راغلای ما څومره چې دی واسه یو سم مزګار ده کې د کبیا غاکو کې بیا بر اعظم ولې چې دامه وطن نه بالکل وطن لکه خپل کور او وطن لکه خپل مور یا چې خپل وطن ول وطن خپل وطن ول وطن دا ګل وطن دي دای په دا ګل وطن کې بل دا یو ډیر ښه پیغام دی د اسلامي امارات چې ټول ولس سره یو ځای کوو مزبق تاجک ترکمن ځکه چې دا سیمه چې د مونږ دی هزارا ورونو د ډیر مسیر دی ټول مونږ ورونه دي دا مونږ سره دلته دغه وطن دي د خاورې دي بای دا غته سم مونږ لري کو چې دا دلته کار وشه پښتون سیمه کې نه بای ټول افغانستان کې ټول افغانستان کې ټول افغانستان کې کار وشي او یو د خوشاله احساس ده او د تاسو د رسنې نه کور ولا ډیر مننه کوم چې تاسو داسې شایان ته متوجه راځي او صاحب ګل بیا ښه دوستانو زمونږ ورور غواړي دا ګل د بل ورور ته ډالې کې ځکه دلته په دې سیمه کې کار کوي کار چې بوشه ما کته کار میکنم ما جوان هستم بین می وطن باش کار کو ما هر وقت سر ما صدا کنی ما اینو بده کار میکنیم خیر ببینی جوان هستی نمی جا کار کو با کشورای مردم جور نمیشه بالکل این وطن ما هست خیر ببینی بسیار تشکر ما کته کار میکنم سلام خوب هستین بخیر یک چند صحبت هم رای خودت هم داریم خودت تا اینجا چی کار میکردین فعلا مسئول برق هستی ای جمعی خواهیم که گروپا تیر کنیم گروپای مخفی د ایجا د ای قطاره گرفته میشه و غیر از دیگه چی گروپا وصل میشه ایجا هر از کجا را جنگ تو شده سن دیدیم شب شاید دیده باشه و نست که اینی پایار کش نست که این قطاره را خوب تشکر برو که از کار نکشیمید دیر منو نه چې مونږ ته د وخت را کړ ژوند دی اوس یاسو چې تاسو په یغوی ته یو پیغام لري کنه پای کې خپل سره پیغام لري هغه شته ما دا پیغام دی
خپل وطن کې بادشاہ خپل وطن کې کار وکړي خپل وطن ګل وطن پردې ملکونه چې نه جوړيږي وا یو اعلان شو ټول افغانستان روانو اوس کې اعلان وشي چې چرایي د بدل تر اوځي رزقرا کار وکړي بدون نماشه بدون ځکه چې دایمون وطن دایمون خاور ده د پمونې فرض ده ځکه چې وطن مور پلار ده خاور مون خپل ساتو کمړو شو دغه خاور مون ساتي نور دې ځوانانو نه غوښتنه کوم پاتې شي خپل وطن کې خپل وطن کې کار وکړي راشته چې او ځکه چې مونږ ډېر سپینګيري ډېر ځوانان بعد لارې دې یغ نه د خدای بچ کې ماده پیغام ده بالکل ستړی ما شي چې سیب جوړې پخې لتا ډېر مننه چې وخت دیونه نیسو کور ودان څنګه یې چې سیب جوړې دغه خواته راشي چې تصویر دې خسته راشي خپل د کوم ځای بلکې ځانو پیژنې د ولایت مند جبل محمد د هلمند ولایت هلمند سخر اغلې دلته کنه وسیګ دلته یا دلی وس دلی م په ژوند دلته کې سم مصرفیات دنده بس خیر دی دلی یو کارو اخته ډیر ښه څنګه دی پولیس وخته سیمه ته په خوار اغلې وکنه په خوا په کیسه وس په کیسه ګوري پولیس وخته خو نو وس ډیر ښه خوان کې په خوا ګرځ دروینیان عمومي مرکز په کابل کې دا پولیس وخته بالکل او څنګه د وطن آبادی درته خوند درکې کنه نو وطن آبادی ولې خوند کې موږ پر نړیوالې ټولنې دا ژغ کوو چې موږ خاله کله بیا کارې هغه پر کار سره ګرځ د خپل مرستې وکیلا کې دا خو د ملک سره جپا ده چې دوی داسې بندي کړی دي دلته ماشومان کوچنیان عام خلک موږ پر دوی دا ژغ کوو چې د بشری حقوقو د لیازه د افغانستان د خلکو سره مرسته وکړه که په خوا چې کولې دا خلک اوس ښه خوند کوي چې خپل په ملک کې اخته دي د هغه زموږ ملک دی موږ پر هر سړي ږغ کوو چې موږ یې جوړ نه کړو دا ملک د امریکا هم خپله جوړ کړی دی هیچا نه دی ورته جوړ کړی سعودي هم هیچا نه دی جوړ کړی ورته چې میلمنو یا بل چا ورته جوړ کړی موږ پر دا ږغ د انجینر سره نیولې تر مشر پورې قومي مشر پورې تر عالمه پورې تر عامو خلکو پورې موږ پر ګردو ږغ کوو چې هر یو خپل ونډه وکړي وخت په دا وطن کې خپل کار وکړي ډېره مننه حاجي صاحب خوشحاله اوسئ کور ودان دوستانو تاسو یو څو ښکلي انځورونه د پل سوخته د سیمې وګورئ بیا هم ملتیا مو دوستانو هیله ده دا خبرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي زموږ دا ورور راغلی او دلته کار کولو چې په پیل کې مونږ سره یو څو خبرې اترې هم درلودې نو ده ویل چې نن دلته په کابل کې رخصتي ده نو د دې لپاره راغلی یم چې په دې سیمه کې د دې کاریګرو سره همکاري وکړم کار وکړم نو زه به هم یو څو بېله واچوم ځکه دا وطن په موږ ټولو حق لري او باید خدمت ورته وکړو ورکه کراچای ورکه دا ورور چې ده زمونږ دی بل کاریګر ورور سره کراچای ویوړه بس دا غسی چې ټول افغانان یو بل سره په اتفاق شو او په خپل لاس دی وطن ته چې موسومره د وسه کیږي کار وکړو خدمت وکړو او همکاري وکړو د یو بل سره نو دا وطن به ګل ګلزار شي هم به د اروپا هم د امریکا هم استرالیا او هغه هیوادونو څخه به مخکې شي په ښایست کې په ښکلا کې په پرمختګ کې چې کوم اوس مثلا دلته کار کیږي او د نورو هیوادونو نومونه ورسره یادول کیږي چې دغه سیمه مثلا د پاریس غوندې ده دا سیمه د جرمني غوندې ده دا سیمه د یو هیواد غوندې نه ده دا د افغانستان غوندې د افغانستان ته که څوک واقعي خدمت وکړي نو افغانستان خپل ځانګړې ښکلا لري هیله ده دا خبرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لویو مهربانه خدای سپارم الله مل شي زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کېکاږئ. له خپلې ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.